ته په لاسونو اترنګ جوړ کړه ز د نکریزو په ځای وینې درکومه سلام مینا ودرانه طبیعت هسې هم له خوندونو او رنګونو ډک ده تم صدا ده چې د طبیعت فصیر به مو ژوند هم له خوندونو او رنګونو څخه ډک واوسي اترنګ د غرغښت راډیو تلویزیون زنګړی اختریزه خبرونه ده چې په دغه خبرونه کې موږ له هغو کسانو سره خبرې اترې لرو چې د اختر لپاره اجناس اخلي او یا یې هم پلوري تاسو هم یا د خبرونه تر پایه را سره واورئ موږ باوري یو چې د ډیرو جالبو صحنو شاهدان به واوسئ قدرمنو لیدونکو او اوریدونکو دادې په خوست هار کې یو تن نکریز یا ترنګ خرڅون کو سره ولاړیو او دای داسې کاس دی چې د نکریز د پخپل لاسونو باندې جوړوي بکی خبرې به لدا و او ستړي مشه مو والا ټولو تایید مو برک او ټولو ته زه خاص پاغړم خو اختر وته غړم عيد غړم قربان شم چون بیګا ته د اختر د نکریز شپه ده تاسو لمړی په دې راته وګورئ تاسو د نکریز څړول جوړوي او بیا په کوم قیمت باندې په بازار کې پلوړئ دې ته مو خو نکریز په خپل جوړ کړی دی خو خپل نکریز مو جوړ کړی دی زه ګرونه سودا نه خرڅوم ویلې انصاف سودا کې ډېر برکت ده او زه د خلکو ته مو دا خواهش ده چې زه روښ شاویر کوم اختر خوشحال تیر کی هغه خوشحال وي زه خوشحال او دا د خوښۍ یو رنګ دی نو نه یعنی ډېر داسې رنګونه شته چې هغه د غم او د درد نښې دي خو تاسې یو داسې کار کوئ چې خلکو ته هغه د خوښیو په مراسمو کې کارول کېږي بالکل زه دا غواړم چې ټولو ته د خوشحالۍ ورځ خدای نصیب کړي خوشحالي ښه دی ټولو کې علم وکړي مکتب وایي دغه ټولو کې ښه دی او په خپله دې هم د خپلې نکروزي کور ته وړي او که نه له بل ځای زه خو کور دلته نه لرم زه خو یو کس پاتې شوی یم نورو کې مخ په لور دی ټول ان کې دی نو تاسو ګور نه پر هند او تاسو دلته کاروبار کوي زه بل به ما دلته کاروبار نن ورځ له دغه خپل کاروبار نه څومره خوښ یې ولا زه بالکل خوښ یم مرته نه خوښ یم خلکو نه خوښ یم او د اختر لپاره مو کوم داسې ځنګړې تیاری نیولې اختر ته پر ارته مو نیولې دي مټهي چوي بس د یو شې بل شې خپل پر د یور دوست سره ویر شي خوشحالي او نجو سو من زی دغه خبره ده په دغه پای کې یای وټو کا یای ولندې یای وسندره دغه سی وسندره نه سندرې ټوکې خو منځ ده خو هغه ده خو خجبن خو ار دین سن ته غړو دوستې تا غړو قربان شم قدرمنو لیدونکو او اوریدونکو ناست یم د خوست هار پر سرګردان چوک باندې ل یو داسې کس سره چې هغه د اترنګ ګلان د خلکو پر لسونو او مهونو باندې وهي نو دای بار وګګو دای بار پوښتو خو دای به موږ ته ډېرې جالبې خبرې لري ځکه د ده څهره چې کومه د هغه هم جذب کوونکی او جالبه ده نو ورور ستړی مشي خیر اوسه په خیر راغلی مونږ ته ډېره مننه لومړی خو که خپل ځان رو پیژنې څوک او لومړی خو که خپل ځان رو پیژنې زه ما ابرار د مټا چینې نه د مټا چینې اوسیدونکې نه اوسیدونکې ما ها څومره خوخه د خپل کاروبار څخه چون د اختر شپې ورځ يم دینو څومره کسان راځي تاسو ته او تاسو د کاروبار څنګه روان ده شکر الحمدلله خره روان ده هو زه ډیر خوخم شکر ده الله نه ډیر شکر ده کاروبار مخه خو بیا گزاره کوي پیل خلک کسان کم راځي او ساغه سی وختونه نه دي کنه مخکي بډير خلک راتلو اوس کم راځي ها هغه په خونه مين نشته لدغه ترنګ سره کوم چې په خوا وا په خوا چې کومه مين واغ نشته اوس سره خلک ډير کم راځي او خو تاسو په خپل ک زه تاسو دغه الله سوینه ما درنو لیدونکو تاسو وینئ دم پر خپل
په یو کلم باندې یو تور رسم کړی دی تاسو په کلم دغه ټپه نه ده لګولې که پر څنګلو باندې شته مونږ خو نه لګو خو خلکو ته لګو وایي چې تاسو یو نیم مونږ ته ولګوئ چې مونږ یې وګورو چې څنګه لګي یا نه لګي که نه هغې دپاره لګو خو مونږ خو دومره زیات شوق نه ورسره لرو یعنې تاسو په خپلو لاسونو باندې له دغه خپل کاروبار سره مینه نه لرئ نه لرو خو بس مونږ خو دا کار د خلکو ته لګو خلک مونږ ته وایي چې مونږ ته په لاسو اول رسم کوي مونږ یې ګورو بیا مونږ ته ولګو او د اختر لپاره د کوم داسې ځانګړی تیاری نیولی نشته تیاری خو نشته نن سبا خو ډېر غریبیانې دي بیخي داسې کاروبار خوند نشته که نه دومره وي چې کور ته سامان په واخلو نور خو هېڅ طرح تیاری نه ده ورته نیولی کلي څه دي نه دي کړي نه نه بالکل نه نو خدای دې د ټولو چاره جوړه کړي او ستاسو په دې کاروبار کې دغه رومانتیک کاروبار کې د خدای برکت هم واچوي خو په دې اخرو کې زموږ لیدونکي یو څه خوښ وساتئ ټوکه وي سندره وي لنډۍ وي اگر پیرزو کوي اللہ دی پیارا والا یارا معصوم زړګی می په جڑا در پسې مری نا در پسې مری نا یو بلم او جانان ته خدا سناوے د چا خبرې دی ضرور منلی دی نا منلی دی نا یار دې شو پروان ډیر زیات منل دا وکړنه شرکت دونکو تاسو د خبرونې نور برخې ولیدې مګ درته نکریز جوړونکی هم راوګاګوه مګ درته د اترنګ لګونکی هم راوګاګوه خو د اختر په تیاریو کې او د اختر په دغه مراسمو کې موږ له یو داسې کس سره ولاړ یو چې هغه د اختر لومړنۍ شیرینی چې پر سهار کې خوړلی کېږي همغه پلوري نو حاجي صاحب ستړي مه شئ ستړي مه شئ السلام علیکم تاسو ستړي مه شئ قربان دې شم حاجي صاحب لومړی خپل نوم راته ووایه نوم مې میرویس جان ښه میرویس جان دا راته ووایه چې تاسو خو دغه شیرینی خرڅوئ دغه کیکونه او کلچې څنګه دی دغه بازار څنګه دی خلک ډېر راځي لږه راځي په دې راته وکړي شکر دا بازار دغه د بازار خو داسې حساب دی چې تېر کلونه بازارونه لږ غوندې څه شوي په دې وجه باندې چې خلکو اقتصاد لږ ګډوډ شو او خلکو سره پیسې داسې نشته ورکې شوې نو بازارونو کې لږ فرق شته فرق راغلی او دغه پخپله دغه توکي چې موږ وینو دا پخپلو لاسونو باندې جوړوي نه جی دا خو دغه کیک شو کلچا شو کابل نه راوړو او میټای چې شو ټانګ شو دا یې خو خپل دی دا تاسو پخپله جوړوي نه نه دل دا دا د خوست محصول دی خو دغه نور کلچې او کیک چې کوم دی دا له کابل څخه راوړو نو دفتر لپاره دې څه تیاری کړی دختر د پاره ولا داسې تیاریم کړی چې کالی مالیم کړی سپلای هم اخیستې دي او څلور پنځه انډې والا نو موږ ویلې چې په اوله ورځ خو نه کېږي چې اولمانې زیرا ځي که نه په دویمه ورځ داسې چېرته چکر ته بځو یو چکر ته مو زړه شوی دی نو نه انشاءالله پخوا خو به رباب وو هغه اترنګ به وو دا توکي به له ځانه سره ورې وو که نه بالکل نو مرګن دې چیرې کړی والا خو مونږ خو واړه چې په پېښور کې وو پاکستان کې وو نو بیا چې واده مو ګوستر شو نو بیا دې خوا ته رالو اګه مرګن نه پیګم تاسو نو مې کړی دې پېښورې سلاکي به دوی ورته څه وای اګه د اختر پښپ باندې چاګه خسر راټول کې وور بلکی پر کړیم دیا او کله بچ راته وې نو کومه سندره به مو ویلا نو څه سندره او څه شعر او څه ټاپه ما په یو شی وې او زمګه لیدونکو ته به ور سوای تکه خایسته پخپل وسن بادشاہی کاوا تکه خایسته پخپل وسن بادشاہی کاوا زه داسې ملنګم چې د سوال سره مې نه لګي افری قربان دي شما ډیر زیات مننه قربان
ل یو تن اخستون کې سره چې د اختر لپاره تیاری نیسی تو کې اخلي لدا سره خبرې کو نور لمړی خو ستړی مشي ډیره زیات مننه چې موږ ته مو وخرا کړ ډیره زیات مننه سات سیو لمړی سر کې د غرغس رادیو تلویزیون اوریدونکو اوریدونکو ته سلامونه وایم زه هیله یم چې ټول روغ جوړ او خوشاله وي قربان دې شم مبارک نوم ډیره مننه سات سیو همایون حسرت یم ل کونډي صحرا نه شارت راغله ل کونډي صحرا په پورا غلی یو کنا موټر سم پیدا کړی دی نه خپل موټر مو راوسته ها تاسو خپل موټر لاره نه ځکه دا کو شپو ورځو کې خو دا د موټر پیدا کېدام ډیره سخت ده بالکل خنو حسرت سی به د اختر اړوند لنډې ټوکا یا کوم داسې شیر او بیت سی وی خو کا هغه د مرګند کوم هغه سندره چې وی کاغه کرا ته وای اكو ډیر پوند ته وی ډیر زیاته مننه سات سی داسې کوم خاص سفرات نه دی یاد ایوال انډې خو ډیر عام ده چې د اختر په ورځ چې مین نه شي اختر په ورځ کې جن ټول خپل نور خو داسې خاص نه دی راته دا غار ته یاد هغه سندره درته نه یاد مرګند خو به دی کړی او بالکل او کله چې تر راته وې نه کومه سندره کوم ویلا بس ذہن تھا ناراض سب ہوتا عید دا ہاں مو تو روڑا ہا گل دورا لوں گا دیو تا کہتا ہوں اے یا نہ ڈرتا یا ساتھ سے نہ کوم دی گورا لوں گا نہ کوم دی گورا لوں گا قربان نشم حسرت سے تیرا زیادہ مننا ساتھ سے تیرا مننا او پرسے کے پیغام راکے پیغام وہ ہے ودوال تمدا پیغام دے چھ باختر کی دا دا پٹاس تے دا کم لسیب من چھ دی دا گنا ڈڈ ہو کی تے سو زمون دا اختر پخشان سرا در شوی کم طلبات من وی لرلی دے دو کی چھ پہ وات کی طلبات سولے اختر و اس قربان شما ډیر زیات مننه ډیر زیات مننه نو لیدونکو یو تن دکاندار ورور چې د سفلیو دکان یې د رګو چې سکال د دغه بازار او دغه د سفلیو مارکیټ سړول وو ډور ستړی ماشي ته چې تاسو ستړی ماشي وایو قربان لمړی خو خپل مبارک نوم راته وایو نوم محمد الله خستای خستای صاحب ډیره زیاته مننه نن ورځ شون دغه د اختر د روجی اخیرنی ورځ د نو سبب الاخیره سره اخترم وی نو دغه د خلکو غنه غنه خو ډیره زیاته ده تاسو دغه سپلای چې کوم دی خلکو کم یا کیستی ډیر یا کیستی کوم ډول سپلای ډیر خرڅی دي الحمدلله اول خو ټولو کې دی غرغش ته ویژن کړ کوم کوم ډیر سلامونه وایم بل ټول خوستواله ته ټول افغانان ورونه تا وشاکه الحمدلله سخت د خوست بازار ډیر په سر کې روان دی او په درجا کې خو به هیمنګ یو خو بعد حدیثانه دلی دلی بل د خلک ډیر فاخ دی ترجمه یو څه اندازه جگ دی بیا الحمدلله د بازار ډیر ښه منظم روان دی او ډیر ښه خوشاله او ډیر ښه کاروبار ډیر په سر کې روان دی تاسو په خپل شون لمنګ څخه مخکې په هغه د شاپو استلاج پټی دی په تاسو په خپل هم ځان لپاره پکې یو جوړ سپلې خو خو یو کنه په بل دکان کې وای یار ورور او سفر په وان یو یو جوړه پکې نیولې دا چې خطا نشوي نه مثال او ویل نه بازه بازه ته فهمه زون ته یې خې دا ملګرو ته هم بازه بازه ستلې دا بیا نه ملګری دی او که زه یې اخلم نو زما لپاره به کوم داسې خاص شي ماشاالله ډیر رقم ته تمون خو ډیر قسم قسم نمونه ورکو هغه به تاسو راوخ کم وي چې کوم رقم ته زړه غوړي مصر پیدا کوي باندې شما ټوکی یو کولې نو دغه سید اختر ولا انډې ټوکا یا یو شیر خو نه ده درته ولا بخنه غوړم د مزداد خو مون خو غیدلې ډیر د خلک به هیڅ لرونه زین چې داس نیم شي نیم تر شو قربان شما قربان شما ډیر ډیر زیات مننه ټول تاسو سلام شي درنو اوریدونکو دا وا اترنګ زنګړی اختری خبرونه چې تاسو را سره واوري دا ونندار مکړه ما سبیل ساد او د کمرې په برخه کې محمد الله باور ته اجازه راکې تربیا خو وختونه خې چاري او خ اخترونه ولرای